السلام علیکم بھائی جان، زه فواد خبر کوم. منګه ولیدل زمونږه په پښتونخوا کې، په پښتونولۍ کې او په پاکستان کې ډارک ویب ډیر کم خلک پیژني. یې سره څوک پیژني هم او که پیژني ډیر علم ورته نشته چې ډارک ویب څه ته ویل کېږي، د دې څه نقصانات دي، څه پیدې دي. په دې باندې موږ بحث کوو. په دې باندې یو کورس را روان دی. هغه داسې کورس دی چې هغه د هر هغه کس لپاره چې هغه انټرست لري، هغه جرنالست دی، اکټیویسټ دی، که پولیس دی، که لا انفورسمنټ والا کې څوک دی، او هغه مطلب د ټیکنالوژي سټوډنټان، کمپیوټر ساينس والا دي، هغه هر څوک دی. دا غوړه لپاره دا کورس روان دی. دا کورس هغه لپاره ډیر زیات لازمي کورس دی، ضروري کورس دی. په دې کې به تاسو پته ولګي کوم ویب سایټ چې کوم دی هغه موږ اکسس کولای شو، موږ پرایویسي څنګه خپل پروټیکټ کولای شو، او موږ څه کار وکړو چې هغه زموږ د پیدا او داسې کم کار دی چې هغه په دې ډارک ویب باندې خلک کوي او هغه ته نقصان، مطلب دا چې خلکو ته نقصان رسي. هغه نه موږ څنګه ځان بچ کو. بل به موږ په دې کورس کې دا هم دا خبرې کوو چې ځینې فرنټان دی هغه به مخ باندې ریچ اوټ کیږي، زما فیسبوک اکاونټ هیک شو، زما پلانکې اکاونټ هیک شو. دغه باندې به هم باس په دې باندې کوم. بل یو ډارک ویب دسی یو دنیا ده چې څنګه چې تاسو د نورمال انټرنیټ ته مثال پته وي. تاسو یو مثال درکوم. تاسو د پلیسټکو جامې اغوستي، کلیر پلیسټک، هغه کې بسې خو تاسو هر اندام بخکاری ځکه چې تاسو پرایویسي چې کومه ده هغه بنئ. نو دا یو کلیر انټرنیټ باندې د یو مثال درکوم چې تاسو په ذهن کې پروت. دا یو کلیر انټرنیټ شو. و زمونږ سره کم ډارک ویب چې دی دا غوښتي مثال دی کله تاسو چې بولقه غوستي، نقاب ولا بولقه چې غسترګي چې ښکاری هغه ټاکي ټاکي دغه چې جالي شي او پته نه لګي چې دا خزه د کسړای دی او کڅوک دی. دغه مطلب دی ډارک. مطلب دا چې ډارک یو مطلب ډارک هغه یو شی دی ویل کېږي چې یو شی کې موږ سنینو کړه تیاری دی کې پرایویسي، مطلب چې څوک غواړي چې څوک پرایویټ یوز شوما. ځینې ملکونه دي، باغ ملکونه کې داسې ډپارټمنټ دی چې هغه نه خوښوي خلک چې هغه خپل خبره وکړي. په دې میډل ایست کې او په دې ملکونو کې دا پروټیسټ یو شی بل شي کېږي. هغه په دې عام انټرنیټ باندې هغه په مخه باندې کله یو غوي مې کله بل غوي مې دا درز روغي. نو هغه د ښکار کله چې هغه خپل ویب سټ رخ کې هغه ډارک ویب ته ورولي، خپل میسج چې کوي هغه د ډارک ویب په ترو باندې خپل میسج چې اخوري. وس کا هغه د انټرنیټ پرووایډر چې څوک دي، څوک چې انټرنیټ تاسو پرووایډ کوي، هغه ته پته لګي چې یاره ته ډارک ویب وزټ کې خدا پته ودانه لګي ته به سکه. نو د دې دا پلس پوینټ ته ډارک ویب چې پته ود بیا نه لګي چې پای تو کیس په ډارک ویب باندې. ډارک ویب خو دې په ډارک ویب کې تو کیس و دغه ځکه د ډارک ویب چې ډېری پیدا راځي. تاسو پته ولګي چې یاره خلک سکیمونه کوي او دا سکیمونه چې دي دا ولي کوي، د دې څه نقصانات پیدا خو دغه نشته. خو نقصانات چې د دې نه موږ څنګه ځان بچو. دا زموږ په دې ډارک ویب سایت کې لاندې په دې کامنټس کې تاسو به وایي چې واتس اپ یو لینک ته دا کمیونټي دا چینل دی. په دې باندې موږ کورس چې کله آغاز وشي په دې واتس اپ چینل کې به موږ خلکو ته سټوډنټانو ته وینا کوو چې راشي تاسو د کورس اغستې شي. موږ به په فیسبوک باندې هم وینا کوو، خو موستلی اکثر په فیسبوک باندې دا شیزونه بند دي. اکثر پته نه لګي ولې خدا هغه پالیسیان دي چې هغه نه پریدي. بل زمونږ کوم سایبر پښتو خپل هیکر کمیونټي چې کومه ایتیکل هیکر کمیونټي باغې باندې موږ انفارمیشن خورو. هغه لینک هم تاسو لاندې دی په دې کامنټس کې. بل دا چې تاسو کورس چې کله اویلیبل شي په ویب سټ باندې، ویب سټ لینک هم تاسو لاندې په دې کامنټس کې پروت دی. دا درې لینکونه دي، ډېر زیات لازمي لینکونه دي. دا د هغه کسان لپاره دي چې هغه کسان سیریس غواړي چې صحیح ځکه ما دا د هغه کسان لپاره دی چې هغه کسټنټان دي او هغه نه مولي د بیسکس دی، ایون کله پټنګ هم نه پوهیږي د ټیکنالوژي. خو بیا به ته هم موږ طریقه خو چې موږ به څنګه سیو ان ساوند چې کوم دی موږ به ډارک ویب چې کوم دی ان شاء الله دا ویزټ کوو. په دې نو موږ کوم پیدا او نقصانات زموږ ته رارسي.